بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټس، امید لرو چې انشاءالله ټول وښوستا. نن انشاءالله میرو تاسو شریکوي کلاس 4th جنرال ساينس گریډ 4 टेक्स्ट बुक जनरल साइंस करिकुलम 2020 ठीक छला टेस्ट एडिशन जनरल साइंस नमक शमीरत से फर्स्ट टाइम है चालू की जे साइंस बुनियादी सस्ता वेला शे ठीक छला साइंस चिकीमा दो साइंस मिर सारा डेफिनेशन दा चे व्हाट इज साइंस साइंस क्या होता है दादी को तो गोरी है What is a science? Science क्या है? Science comes from a Latin word. साइंस जो है ये एक लतीनी लफ्ज़ से अहस किया गया है यानी निकला है सेंशिया दा सेंस लफ्ज़ चिकिम दा मिशरा और वतला दा डिसेंशियना which means to know or knowledge. शा साइंस लफ्ज़ चिकिम दा द सेंशियन और वतला दा द लतीनी लफ्ज़ लेटियन वर्ड ना दा मिशर और वतला दा चे दग मना काई टू नो आर नॉलेज नो मना काई जानना ओ नॉलेज या इल्म तबियाई इल्म मना काई जानना टिक्सला नो द दाना मिशर अतराई दा सेंस लफ्ज़ और वतला दा मकसद सदस ने डेफिनेशन यकीम दा the knowledge which is obtained by observations and experimentations is called science. सहीशला सेंस आगा इल्म दा आगा नॉलेज दा چې مشته حاصلېږي د observations په ذریعه سره یعنی مشاهدات په ذریعه سره and experimentations و د تجربات په ذریعه سره به داسې قسم علم تمیز ویلا شي ساينس. لکه مثال کے طور پر فرض کرے تو سره یو شای دا आधे पेला पस्तरगे दे उदली द मुशाहिदा दे उकड़ा उदे के त बिल्कुल एक न बाद बिया सो को तजुर्बा दा पोकड़ा तजुर्बा दे है पोकड़ा च फर्ज करे लो शद पेन उनी वो नो पेन दे से पोते दे को चकला दे पोते को आ पेन वित्रशिम जके तवे आर प्रेवजी टेक्सला دا تو فرض کړئ چې وا تجربه وکړه دغه غونډه کته پکرچیشه د یو ملګری دی واته ته غنټي وکې چې یاره ته ملګریا د سشمیر کا چې پین لوس شونسا به پوته کا به چې کله دا پین پلوس شونی و پوته ک به هغه زوی کیا هغه پین ار پریوته څه مطلب چې تو دا تجربه وکړه چې دا پین په ټوله دنیا شه چې ته پلوس شنسه نور پروزی دا تو یو تجربه ایکسپریمنت ته او دکړه ټیک شله نو دا سه علم چې مشته حاصلېږي د مشاهدات د لیدلې په ذریعه سره د سترګې لیدلې په ذریعه سره و د دغه سره په اخشي پند ته تجربه او کې ثابت کې چې واقعي د چار د شای کېږي دغه په ذریعه سره مشته چې کوم علم حاصلېږي به اختمیج د ساينس نوم ورکوي ټیک شله بیا وی چې there are two types of science د ساينس مشره دوا قسمونه دي ټیک شله یو ته ویلا شي نومریکل ساينس چې په اشه مش سره ارسي فزیکس بیولوژي میتھمیټکس وغیرہ وغیرہ ټیکشلا دوام د وی بایولوژیکل ساينس چې د تمیز لایف ساينس یا ویلا شي په داشه مش سره صرف بیولوژي ارسي په نومریکل ساينس چې کیمه د مش سره فزیکس کیمستري او بیولوژي مش سره حاصلېږي و په بایولوژیکل ساينس چې مش سره صرف بیولوژي یا لایف ساينس په داشه لایف ساينس ویل ته ویلا شي چې په داشه د انسان د ژوندۍ علم لیکل شو دا ټیکشلا زیاتر د انسان د ژوندۍ سره تعلق لرین کا شایده د جاندار د جسم سره تعلق لرین کا شایده ټیکشلا د حصے د احساس رنگ چلای باشه سیمره زمینه دی وغیرہ وغیرہ ټیکشلا مخشه ورسی په سنس 1 by 1 में میرو سدا یو شای پڑھاو کوي و جنرال ساينس شته ویل شي جنرال معنی کوي عام مشترک جنرال ساينس نه مراد دغه دا چې عام ساينسي معلومات چې کوم وي هغه ته مشتل شي جنرال ساينس ویل شي
چې میژه په خپل روزمره زندگی شه میش ته څه قسم مسایل یا شیونه مینه په هغه سمجھاو کولی شي میش ته مدد روکوي هغه ته ویلی شي جنرال ساینس ویلی شي. صحیح شله پاش میش سره درې شاخینه دي د جنرال ساینس لکه یوې ته ویلی شي فیزیکس، په اردو شه ورته ویلی شي طبیات، دوهم ته ویلی شي کیمستري کیمیا ورته وایي په اردو شه، دغه غوندې بیالوجي حیاتیات چې ورته ویلی شي وغیره وغیره. یعنی دغه ساینس چې کوم ده دا هغه علم ده چې د هر انسان په زندگی شه دغه ارسی په چار پنده دغه سره سره کدی سټوډنټ وي، کدی ټیچر وي، کدی عام بنده وي، هر سړی په چار پلیار پنده ارسی نو دغه شي تسویل شي جنرال ساینس په دشه هر قسم معلومات شامل وي. دا به چې کله تاسو 9 10 ته ورسېږئ به هغه ځای که د ساینس پرټي نه جوړ شي، چاته فزیکس ویلی شي، بیالوجي ویلی شي، کیمستري، خو چونکې وړیکې لیول پنده دا خبرې نه وي. دغه د ورځې مې میره سه ټرمینالوجي ورته استعمالای چې جنرال ساینس. ٹھیک شله اس تو سه روشیه خپل سبق ته تو سره ورته وګوره گریډ 4 ټیکسټ بک جنرال ساینس بیسڈ آن کوریکولم 2020 टेस्ट एडिशन. ٹھیک شله دا میش ساتری دا خیبر پختونخوا ټیکسټ بک بورډ پېښور. دا میش سره دا چې دا په کې پی کې شه په هر زوی شه دغه کورس استعمالیږي. ٹھیک شله کنټینټس معنی کوي فهرست. چپټر نیم دا وګوره دا چپټر نمبر دا چپټر نیم دا او دا پیج نمبر دا. ٹھیک شله دا میش سره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 رسا چپټر په دغه یونټ شه سوري په دغه کتاب شه میشته روکړی شوی دی. پہلا چپٹر دا میش سره کریکٹرسٹکس اینڈ لائف پروسیسز آف ارگینزمز. دا ان شاء الله میش سوی دوام دا ایکوسیستم، درام دا هیومن هیلث، سلرام دا میټر اینڈ اٹس کریکٹرسٹکس. پنځم دا میش سره چې فارمز اف انرژي اینڈ انرژي ټرانسفر، فورس اینڈ موشن، دا ارث اینڈ اٹس ریسورسز، Earth's weather and climates, Earth in the solar system, technology in everyday life. ٹھیک شله ګلوزري وغیرہ وغیرہ دا میش سره مختلف قسمه چپټرې دي دا راکړي شوي دي. دا ان شاء الله 1 by 1 مې ویایي. دا لیکچر چې کوم دا د سټوډنټ ته پورا فایده مند ده، مفید ده، د دغه سره سره ټیچر د پورا د شای فایده مند ده، مفید ده، لکه دا یک ګوري اضافي معلومات دته ورکوي. د دغه سره سره کدا یو داسې بندای چې دای د ټیسټ لپاره لګیا وي، پی ټی سی سی ټی ټیسټ لپاره دای کوشش محنت کوي، نو هغه کسونه هغه ملګری د پورا یا د لیکچر فایده منې دي چینل سره سبسکرایب کړئ او دا چینل یغه لیکچر مکچر ګورئ. ان شاء الله دا نو تاسو ته ډېر قسمه معلومات راکړي حاصلېږي وي. دا اوس رسه کافي ده. ان شاء الله بل ویډیو شمیرو تاسو وی چپټر نمبر 1 شریکای وي کریکټرسټکس اینڈ لایف پروسیسز اف ارګینزمز. ټیک شله اجازه غوړي تاسو نه د بل ویډیو راسه د خدای په امان.